چه چا ترونه شهیدان چا تا بابا را یاد کم زړه خو مې نه غوښتل چې تیر وختونه بیا را یاد کم په دې شعرونو کې یو راز منظر عام لرمه چې را روانې زمانې ته یو پیغام لرمه چې نه ډالرو ته زړه ښه کې نه پیسې واخلي چې نه د بل چا په جنګونو کې حصې واخلي چې نه ډالرو ته زړه ښه کې نه پیسې واخلي چې نه د بل چا په جنګونو کې حصې واخلي چې نه ټوپک چرته راواخلي نه یې ذکر وکړي چې د راتلونکي مستقبل دپاره فکر وکړي څه جنازې وې هدیرو ته به پالنګ روان و له شلو کالو د پښتون پسې مجنګ روان و نه به چا غږ پسې کوو نه به پښتنې کېدې په جوماتونو کې درنې درنې چاودنې کېدې نه به چا غږ پسې کوو نه به پښتنې کېدې په جوماتونو کې درنې درنې چاودنې کېدې پټ و ګردو کې د جنګونو په گردش کې ګیر و خو بس نه پوه و د بل چا په سازش کې ګیر و نه یې مکتب ته پرېښودنو مسرک لرلو مخکې امان مونږ په پیر او په ملک لرلو هغه به ناست و شنه پټي به مو ریبل ورسره چې څه یې ویل مونږ به په چپه خوله منل ورسره په خپله خاوره به مو خلکو ته سوالونه کول چا په ناحقه بې ګنا په مونږ مرګونه کول زمونږ کورونو نه یې خښتو له بټې جوړې کړې په یو پښتون کې یې 15,000 پارټې جوړې کړې زمونږ کورونو نه یې خښتو له بټې جوړې کړې په یو پښتون کې یې 15,000 پارټې جوړې کړې چاله یې تور جتري ټوپک چاله مشینې ورکړې ډېرو تنخو تنخو ځوانانو پکې وینې ورکړې چا به مرمې د رکټ وړه چا ملا بند واخیستو دغو جنګونو خو د ډېرو خلکو ژوند واخیستو چا به مرمې د رکټ وړه چا ملا بند واخیستو دغو جنګونو خو د ډېرو خلکو ژوند واخیستو د پښتانه د سپین تاریخ یې سپین انځور وژلی په خپلو سترګو مې لیدلی چې رور رور وژلی مونږ ننګیالي خو بې ځایه ځای کې ننګ نه کوو خو اوس پوه شوي سپین غره بیا به جنګ نه کوو